دا به ډیسنډینګ کې راځي. کوم لومبني ایډ کې نه تا بس کې پټاپ کې بده شو کیږي. خو بالکل فرست دغه باندې. اوس دلته موږ سره پروجیکټ ټیبل دغه مو شو، هغې نه بعد پروجیکټ نیم هم چک شو. اوس په دلته راځو پیرول ده که نه، نو ایډ که موږ سره څه ته نیو ایډ کا یا داسې کار کوم چې زم دې ځای ته هلته هغه جوړوم پرایویټ ایډ ډیټا ایکسس database layer data source code data add new project the was come add new project e bola ki is equal to new अब या che kamle da object नहीं है add new project अब काफी कम होता वाला मेरा शम dispose बैक خدمات تو څنګه نوٹ کول غواړي زبر صحیح دی مړه خبر نشته ٹھیک ده. ها اوس پاسې کار ول د مو کو چې دا نو ډاټا وګوره ما سره اډ غني پروجیکټ صحیح ده دا به روان شي. اوس په دې کې مونږه د دې پروجیکټ ټیبل سره ډاټا پاس کوو. ها نو فرست موږ ته څه پاس کول درازو donor id ده نو د donor id څخه پاس ٹھیک ده. نه بعد یوزر id ده یوزر id موږ سره پسې کړه موږ سره یوزر id ده وکامو دا موږ سره یوزر id شو. प्रोजेक्ट टाइटल था ना प्रोजेक्ट टाइटल आगे ना बाद में सर स्टार्ट डेट थी डॉट स्टार्ट डेट क्या हो प्रोजेक्ट था डॉट बोलो भाई इसलिए मुझे सर एंड डेट थी एंड डेट काम आगे ना बाद टोटल बजट थी टेबल डाटा बजट अमाउंट सही ना भैया प्रोजेक्ट टेबल डाटा प्रोजेक्ट टेबल वजह से कैपिटल अमाउंट बाद प्रोजेक्ट टेबल डाटा वैसे कैपिटल अमाउंट बस प्रोजेक्ट अमाउंट टेबल और डॉट से हो जाएगा स्टेटस आईडी और पे इसलिए मुझे लगे डिस्क्रिप्शन
چې سکسسفولي وي خو صحیح ده نه ته دې نیوي برابر نو ته به ایرر شو کیو که برابر یې بس دې به ډایرکټ ایکشن ته بس ایشو میشو جوړه شو نو هم باندې دلته کې بیا دا پاس واپس ٹھیک ده دا مو سره څه شو زه یو پیلې رن کوم یو پروجیکټ پاکټ न्यू प्रोजेक्ट ته وراشو د ولیکم بل واټر فارم دی یو سیټ دی एकदम करंट डेट 20 प्रोजेक्ट अमाउंट था कैपिटल अमाउंट बाकी दोमरा शो था बाकी दिया वाला शो ठीक था और पेमेंट पेंडिंग या पेमेंट सक्सीड हुआ ठीक था या पेमेंट पेंडिंग में वर्क होता है दिल तक किमले का मजसा वेलकम व्हाटएवर क्रिएट पे कम इशू से message with them just so already exist project title already existing था या यार डिवोशन इतना पूरा यूज़र बजट इनवॉइस नंबर हम जोड़ शो दोनों चेक शो नेम हम रावा गश्ती शुदा यूज़र और हमने बाद टू नंबर नहीं जस्ट इंसर्शन बोशी ट्रू रावा बिल्कुल प्रोजेक्ट ऐड शो प्रोजेक्ट रजिस्टर्ड सक्सेसफुली ठीक था मुझे ये प्रोजेक्ट रावा बाही लराजू लग गया कुछ तीसरा दूसरा तो पूरा देखिए मूल सरा यूजर दलता या डोनर पेमेंट स्टेटस रकम ज़बानी डोनर कम से करी डिस्क्रिप्शन देखिए ये फील्ड जो मूल सरा सेवा रही है कम फील्ड पूरा वाटर पंप रहा है स्टार्ट डेट हम रहा है एंड डेट हम रजिस्टर डेट हम बजट अमाउंट कैपिटल अमाउंट हम प्रोजेक्ट अमाउंट हम रहा है डिस्क्रिप्शन का इनवॉइस मंगल तक करो इनवॉइस पर कर दिया
एक्झॅक्टली به کوئی इनवॉइस जरूरत नसते पेंडिंग से इनवॉइस बोला सिम यार उसको जरूरत नसते بلکې د حساب خوا کولی ډونر مو ته خو پروسته یې په ډیټیل کې ګورئ چې دا چا کړی ټیک ده د ډونر وسره شو کوم دا رجسټرډ ډیټ وته خو ټیک ده بس کبي یې سو ګوري په ډیټیل ته یو ته بیا ټیک ده بل وګړه یې سی چې تلر کولی دا پیسو ډیټیل یو سره پروجیکټ اماونټ وکړي خو سره بوز د سکرین له گزارو کې ډیر لګرم څه شو غنوس کرنٹ سټیټس هم راغی ډونر هم راوس دا لګور کلیکشن دی دا له مو دلته په کلاس ټیبل دی او ټیبل ریسپانسیو او ټیبل آیو شامل شنو دا څه کار دی کنه چې دا اوس مونږه سره شو زمونږه انډیکس دلته لیکلی و د انډیکس وراي چې all projects دی موږ سره اډ کولی شو پکې دا د موږ سره د پروجیکټ دا ایډیشن اوس دا پروجیکټ زه غواړم یاره چې د پیسې ما ته راکړی شو دوی به زه ایډیټ کوم او دې کې خو د دنیا هغه شیزونه دي دلته راول دا اوس بلا فیلډونه یې پکې نورم د هغې نه بعد راځو دې ایډیټ ته دې نه موږ کوم فیلډونه لرې کړو بجټ انوایس ته ضرورت نشته ختم ٹھیک ده او پروجیکټ اماونټ کیپټلایزیشن اماونټ صحیح دا ایم پکې وي رجسټرډ ډیټ ته ضرورت نشته ایډیټ اماونټ سٹارټ ډیټ صحیح ده که اپډیټ کین اپډیټ کولی شي صحیح کوم سره سره ډونر کوم سره سره پروجیکټ ټایټل یوزر تم پکې د ضرورت نشي صحیح ده کنه دلته کې باندې څه کې خالی سټیټس اپډیټ کېدو د پاره دا شی زموږ کړی ټیک ده کنه دا مو سره شي پروجیکټ دا مو سره پروجیکټ چې دا موږ سره شو پدې کې دا به زموږ شي start date description generic BTN observation مسألة success يسوقكم المدارا declaration of projects
پروجیکټس کې فار ایگزامپل دا اوس په ایډیټ کې د دې چې کوم دی د پیسو ټرانزیکشن دی پیمنٹ ټرانزیکشن وزلته نو دا هغه د لپاره مونږ ان شاء الله باندې کمنګ کلاس کې به اپډیشنز کوو ځکه چې میتھډز مونږ ډبل نه یوز کوو د اپډیشن زموږ یو میتھډ یوز کوو اپټیمایز ویډیا موږ دوه میتھډ یوز کوو په سبا کې چینجز یې برته مشکل او کومه یو میتھډ یوز کوو موږ به کال یو کوو او چې اپډیټ کوي دا تنظیم د پیسو ټرانزیکشن هم لري لکه زه تاسو دلته یو بل پروجیکټ اډ کوم یو واټر پمپ شو یو بل به یې کمیټ کما وومن امپاورمنٹ کې څه وته وایي د دې لډیر ځات زور ورکړی کنه صحیح نه او را به شو دا فار ایگزامپل لټا فی د سړه مونږ ته ملو شو او دا مونږ ته په دې تاریخ ملو شو او دا مونږ زر ختمو فار ایگزامپل دا به زه ختموم 2020 بس دې 7 تاریخ لا ټیک دا او دوی مونږ ته دې د پاره سونه وکړي 1 کروڑ روپیا راته وکړي ټیک دا په دې کې تیمنګا اوم بس 10 لک تقریبا دې کې تیمنګ 20 لک واغشته ټیک دا او دا شانتي پروجیکټ چې پیمنٹ دی نو هغه موږ دا 80 لک روپو صحیح ده او ډونر موږ دا پیمنٹ راکو صحیح ده د تم بس ویلکم دا کو او کنټ کریټ میں کو دلته اوس ګوره بجټ انوایس داري موږ سره جوړ شو د ټایم مطابق څونه خورینځي نمبر یې لیکن اډومبني سری دا بی جی ټی بجٹ اډومبنو پیسې حساب دی دین 2019 نو او وزرا زو په سکندونو حساب میں ټول لګولې صحیح ده او ګوره 2019 13 دا نه هم میاشت 13 تاریخ او دا بیا ګنټه حساب میں لګولې ٹھیک تا نه منټونه مې دلته هم لګولې او دلته هم لګولې دا به 50 به سیکنډز دی پکې ټیک تا غوښنه بعد بدل تر شو دا خو ریټریوینګ دی جست وشو خو پروجیکټ سټیټس ګورم سره ټول راغلی ولی پیمنٹ یې راکړی صحیح ده هغه نه بعد دا راواخله ټرانزیکشن اډ کړه بل ټرانزیکشن هم اډ کړه اوس دلته یې ګورو دا 3400 3103 او 16 اوس په دا مونږه چینج کوو ٹھیک ده کنه دا ټرانزیکشن بیا غلط راځي څه په دې کې 13 او 34 باندې کم اکاونټ یو خو به دا ویریفای کو کمنګ کلاس کې ټیک ده دا شیزونه ویریفای کړئ نه بعد به سره بیا ګورو صحیح ده د دې کې ټوټل لري فلو مونږ د اپډیشنز دا کریټ او دا ایډیټ چې دا د یو میتھډ نه کیږي دا ډبل نه صحیح ده نو کمنګ کلاس کې به زموږ زیات تر فوکس په دې باندې کم از کم زموږ په ټایم لګي ٹھیک ده